تاریخ لوستنه د انسان شعور پخوي البته سیاسي شعور. مبارک علی وایي، ډاکټر مبارک علی په بل ځای کې وایي چې زموږ په ښوونځیو کې د تاریخ استادان په پوهنتونونو او ښوونځیو کې یوازې تاریخي پېښې او تاریخي نېټې ورته ښودل کېږي. په دې اړه زه خپله یو خاطره لولم وایم چې ما کله په خوست کې درس لوستو، زموږ د تاریخ استاد و راغلو راته کېبنستو چې دا څه کوئ، دا د احمدشاه بابا خبرې دي، راځئ چې کیسې وکړو. مونږ د تاریخ څلورم ټولګي کې زموږ تاریخ درس پیل شو، مونږ تر اووم ټولګي پورې په تاریخ مضمون کې کیسې کولې او ډېرو به ویل چې دا د جامع او د ساتیرۍ ساعت دی. بدبختانه په هغه ملت تاریخ تکرارېږي چې کوم ملت خپل تاریخ نه لولي، هغه ملت مونږ یو. هو، پوهان ککړ تاریخ ولوستو، اکاډمیک تاریخ ولوستو، اکاډمیک تاریخ ولیکلو او اکاډمیک تاریخ مختار پریښودو. پوهان ککړ په خپل تاریخ کې وایي د هغه خبره چې تاسو په خلکو مونږ د نورو ژبو نه متاثرېږو، د انګریزۍ نه متاثرېږو، په دې اړه وایي چې مونږ خپل اولس ته رجوع نه ده کړې، مونږ خپل اولس شاته پریښودلی ده. په اولس کې شعور شته، اولس شته، خو مونږ د ولس اعتماد نه دی حاصل کړی. مونږ د ولس سره ای خبرو ته نه یو تللي چې څه ولس غواړي. په مونږ نه پردیو فرهنګونو، پردیو ژبو ډېر زر تاثیر کړی دی. د پوهان ککړ په اړه ماته کوون صاحب کیسه کوله، وایي چې په افغانستان کې سخت شرایط راغله، دای نیول کېدو د حکیم نظام لخوا. چې ما مور مې ورته ویل، کوون ویل چې مور مې ورته ویل چې ته ووځه، چې ده ویل چې نه، په ما باندې د حکومت مصرف کړی ده، زه یې بهر لیږلی یم، دغه د ملي خزانې نه په ما پیسې مصرف شوی دي، زه نه هېڅکله نه غواړم چې زه بهر لاړ شم، بې زه خپلو خلکو ته خدمت وکړم. هغه و چې بیا دای د تورو ملو شاته لاړو، تاسو په مستند کې ولیدل، دای بندي هم شو. استاذ ککړ لوی انسان دی او اکاډمیکه تاریخ لیکنه یې کړې ده. زما چې ډېر خوښ دی په ده کې سمت، ژبه، رنګ دا مطرح نه ده، البته تاریخ یې لیکلی دی، په صحیح ډول یې موږ ته را رسولی دی. روح دی خاد وي، په ګورې نور.